خبره نه کومه خدای دې خاطر در په ګډی را تاوي خبره کومه نه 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 په دې را روانه میاش کې نشه اندازان برابر کې صحیح ده کزه کې نه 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 ما زه دې شکل خو له ما عمر وساتو که خیری نه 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 اسه خبره دې ته کوم په زړه سره بیا پرشتیا په ګرانه بالکل شکیل وہ چیز نینا ڈیر زیاد عزت کو مقدر گوما نو بس تے نینا ٹکٹ وکٹ پاسپورٹ پہ میں اسے اس طرح سے کرایا کہ ٹکٹ وکٹ رہا لوا اپنے ویزن علاوہ اپنے ٹکٹ نو پرنا مر مر رسیہ مت مت بڑا نام کے پر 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 ما پس مر آزاد تا بنگالے اندے ما سو بتا بل رو رہا لچارا اس وسر اللہ مسی مردار ٹکٹ رحمان گئی نور دبانیار سڑے پنشمنٹ گئی والله دین نه پکوي دې پچان کوي په دې باندې د سړکړو غریب په زاورتا تر دا وې دا خلک په جنا بدرنګ شي چې شکیل قبول نه کی شکیل دین کارش دا خو چې کله ما ته خیرات بس چې اوس بدا سی وکم په بدا سی وکم زه په پیسه چانو وکم زه و ته وم ته اوسې برې دلاندې کو ته خیرات برې دې وعليكم السلام دې چې کله په ما باندې پرېش پیر کړی دې ته شکیل په باندې پیر انشاءاللہ والا چی دنیا و سوکی ست نساتی اگر دیر ناکام ساڑا ای کانا بیشت یا لکا گناہگاری کی زنان تا جانا مینگیا تا مو ایک گناہگاری کی تواب اتیالی گناہگاری کی یا لکا مو ایک گناہگاری کی زنان تا جانا مینگیا شکینا دا وزی جستا خبر نہیں خراب سے
خوی می دخانه دی آواز داغا تو تون سرنی پشان دیده ده کتر لکڑا یا گا پتی تی تی باجه سا دا آده که چه کلا مالیکم السلام ورحمت الله کلا تی پکی چه تا لاری لاری چی کلا بیوی بیوی خاکیو بس بیو پیدا آگا بڑا رو بس ویسر دی کسی کتیا تا کسی دی آواز داغا خیر لاڑ نہ شکیل نہ کب لائی ممبئی پر اسپیشل گاڑی کی بوجھو ٹرک اٹھو ترجیح کی سندل پتا کی مت جوڑو کر سندل تھا نینا سر یہ شان مکو یار سندر واد منورم گھر کے اسمائل دیکھ جی تر تا غریب کو پخپرا اسمائل سا گاڑا وڑا جی کوئی بڑا شکیلا نا تو نور تک کے کو پاس رہیو پورا تو ماتی ہات چتیاں ننگ میں ننگ زما سم تیاں ننگ میں ننگ زوڑ پے او زی شو بس مڑا خخست جوڑی بو بھی ایمان کنا چہ دا خزانہ نہ دے دا تو ویلکم بھائی جان پچھو پتے دنیا خری زیادتی سے خری سواد کو کوتا سے رکو استا بن سی بوایا رب دا زار رو شکیلا ہزار پر تو ہوگی ہزار دی سی مو آئے گا نا نارا شکیل ہزار ہزار نہیں آلا کتے تچی ستا ہوا تو نہ ہوا مچی ستا ورسٹ سا غرق سم امیر دا وګوره شکیلا بالکل وغه نه ناشته.